السلام علیکم السلام علیکم درنو خوګو قدرمند او کتونکو ستړي مشي په خیر اغلی په دغه امید چې تاسو بخې ټیک ټاک به نن د اف اس سی یعنی د لسم ټولګي هغه ریزلت اوټ شوه دی او ډیر زیات سټوډنټانو ډیر ښه مارکس هم واستلی دي مې بي دا سټوډنټان هم وي چې هغه مارکس کم راغلی یا هغه پسې ونې پیپر راغلی وي نو کامیاب ترین انسان هغه دی چې هغه د خپلې ناکامۍ نه زده کړه وکړي اوس که چا پسې پیپر راغلی یا چا مارکس کم راغلی دي نو دله خفګان نه دی پکار چې دا په جړا شي دا خفګانونه وکړي بلکې دا د دغه نه زده کړه وکړي چې زما مارکس ولې کم راغلی یا کومې خامیانې چې بدې کوي کم کمی چې بدې کوي چې هغه کمی یا هغه خامیانې د ځان وباسي او را روان چې کوم اگزام دی یعنی نیکسټ ورځ دوباره د دې لپاره انول ټو ارنج کیږي دا اوس نوی یو سیستم شروع شوی دی چې انول ټو او پہلا انول ون وی کوم چې انول اگزام وستا بیا چې کوم بدی کې سټوډنټان امپروومنٹ کوي یا د پیپرز راغلي یا د لپاره بورډ دوباره یو اگزام کنډکټ کوي چې هغه ته انول ټو اگزام ویل کیږي نو دا هغه انول ټو اگزام ته دوباره بیا اپلای وکړو په هغه کې ډیر ښه مارکس والی او هغه خمارکس ته اله غستې چې تا د خپلې ناکامۍ نه زده کړه کړي مطلب چې ستا د کم وجوهات په بنا باندې ستا مارکس کم راغلی دي ستا نمبر یې کمې راغلي یا تا پسې پیپر راغلی دي نو د هغه ناکامو نه تا زده کړه وکړي ته مخکې لاړ شي دغه انول ټو اگزام کې مې بي چې ته ډېر زیات ښه مارکس والي ځکه چې تا د ناکامۍ نه زده کړه وکړله اوس که ته د ناکامۍ نه زده کړه نه کوې ته د دنیا ناکام ترین انسان یې مطلب یو ځل ناکام شو ته ډسهارټ شوې ته ډسکرج شوې او بیا محنت جاری نه ساتي نو ته بره دنیا ناکام ترین خلکو کې حسابېږي خو که نه که تا د دغه ناکامۍ نه زده کړه وکړله او دغه ناکامۍ نه تا سبق زده کړو مخکې د هغه خامیانې هغه کوتاهیانې چې کم پتا کې دي هغه د ځان نویستې او محنت پرمختګ دې شروع کړو نو را روان فیوچر کې به ته کامیاب ترین انسانان په لیسټ کې حسابېږي بل خبره دا ده چې کم از کم کم خلک یې فیسی ترسیږي نو موسٹلی دا اراؤنڈ اباؤٹ 18 ایئرز وی مطلب 18 سال دی کراس وی 18 سال دا وی اوس دا 18 سال نا دوا دا کامیاب خلکو بارے کی دوا دا سی ڈیکیڈز خود لے شی وی دی چھ پدی کہ بدا زان کامیاب یو دا 18 نا دا 28 سال پورے ویلے کی گی چھ دا 18 نا 28 سال پورے کامیاب ترین انسان اگر دے چھ پدی کہ فل فیوچر جوڑ کی پدی 10 سال کی دا خپل فیوچر جوڑ کی نو فیوچر بس تا فیوچر بس څنګه جوړیږي هغه به دغه ال جوړیږي چې تا د ژوند نه زده کړه کړي د ناکامو نه زده کړه کړي بل دا وی لیکي چې د 25 نه تر 35 سال پورې دا د کامیاب ترین ژوند جوړول لپاره دا ډیر امپورټنت ټایم وي نو که 28 نه د 18 نه 28 صحیح دی یا د 25 نه 35 صحیح دی کم هم دی خو دې سټیج ته مطلب د اف اس سی سټوډنټس داخلي دوه والا دي د دې ټایم نه د خپل ژوند کامیابی طرف ته بوتلو لپاره محنت کول پکار دي سټرګل کول پکار دي اوس کامیابی صرف دا نه چې سبق وي ته د جاب ملاو شي جاب کامیابی نه ده د بدقسمتۍ نه منګو پاکستان کې مارکس کوړو نو موږ دې لپاره غواړو چې موږ په کالج کې اډمیشن ملاو شي یا ماته په خزیک په جاب ملاو شي اوس ته د بی سی نه نه خبره او ته په پرنټ اوټ او سټیټ باندې مارکس اغستلی وی ته چې کله کمپیټیټیو اگزامونه ته کینې نو ته بیا پاره کې مارکس نشه اغستلی هغه فیل کې نو دا غي په ځین نالج ډیر امپورټنت دی دا مارکس نه نالج ډیر زیات امپورټنس لري چې مونږه په نالج باندې فوکس کو د دې په ځې چې مونږه مارکس ته فوقیت ورکو نو مارکس دون امپورټنس نه لري په ژوند کې امپورټنس کې لري نو هغه ستا نالج لري مونږ دا دغه خبر وکړو ته دنیا موسټلی کامیاب ترین بزنس مین چې دا ویل ایجوکیټډ نه دي خو ویل نالجبل دي مطلب دوی سره نالج شته دوی سره ډیګرانی نشته دا ډیګری هولډرز نه دي خو دوی نالج لري کم سایډ ته چې تا غواړي په هغه سایډ باندې مونږ په کار کې فوکس وکړو او هغه باره کې ډیر زیات نالج ګین کو نو چې کله مونږ سره دا هغه فیلډ ریلیټډ نالج وی نو مونږ په هغه کې په اسانه مخ کې تللی شو او کنه موږ صرف په مارکس باندې فوکس کو مارکس ته فوکیت ورکو او سټڈی وغیرہ نه کو بیا با کامیابی زمونږ نه نسب کی نو ډیگری مونږه د دې لپاره نه دی اصل په کار چې زپی ډیگری واخل مو جاب رات ملاو شي ګورنمنت سېکټرز ته بلار شم یا پرایویټ کمپنی کې ورته جاب ملاو شي دا سیزن ورسته دی دا الری به تا ترازی چې کامیاب ترین انسان تا محنت کړي وی ساس نالج وی اټومیټیکلی ودا سیزن ته ترازی مونږ لا ځان انسانان جوړول په کار دی او انسان مونږ غلې چې مونږ انسانيت پیژنو انسان په انسانيت باندې انسان دی ک تدیر به ایجوکیټډ یو تا کې انسانيت نه جهالت تر کې مطلب دا ایجوکیشن اس قسم
دانه میټر کیدا پزول دی اس وخت ځای کوي دی وخت ځای کړی ان شاء الله بده باندې خبرې کوو ویډیو را لوګ دیږي نیکسٹ ویډیو کې ان شاء الله بده باندې هم خبرې کوو. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.